څومره چې پښتانه پلیر دی دا ویډیو صرف د پښتنو د پلیر دپاره ده چې صرف دی پښتانه پې پوه شي او السلام علیکم دوستو په نوې ویډیو کې ستاسو سره ملګری کېږم. نوې ویډیو د دې لپاره ده چې دا ایزی پیسا کې څه پرابلم دی. ټول ملګري وایي چې ایزی پیسا کې دا څه مسله ده چې موږ ټپ اپ کوو دا نه کېږي. مونټیمینس ای مسله ده پکې ټپ اپ فری فایر پاکستان از کلوز فرام مونټیمینس ای بدی کې راولي ایزی پیسا ته ممبرشپ راولي جو څنګه چې خلک فری فایر کې ممبرشپ اخلي او خلک سیم ته پیسې کوي او آگے کے حلق ممبرشپ اہلی سم د پیسے ہو کی نو آگے 270 روپئے 200 روپئے ہوا شاہ حلق 300 روپئے لوڈ ہو کی سمتا او پائے کہ ممبرشپ اہلی نو وس دی بلا اسانتیا راولی ایزی پیسہ تھا ایزی پیسہ نہ ڈیر خپل ٹپ اپ کی ڈیر ارزان ٹپ اپ کی گئی در ٹول نہ بہترین ٹپ اپ پکی کی گئی اور ڈیر انتہائی زیاد ایزی پیسہ ڈیر ہا ایپس دے چی دائرہ وقت کلے دے بدی ویڈیو کی بمون ٹول ڈیٹیل تاستا وایو چی دا ولی نگی گی دا سه مسئله دا خودی که ممبرشیپ را ولی ممبرشیپ بس یه مین مسئله دا قدا دی فری فایر دا ممبرشیپ را روان دی با دی که بس ممبرشیپ را شی جو بس طول حلق با بیا پاسانتیا بانی ممبرشیپ اخلی او دا بد بدری و رزی دا مسئله رازه چو گور چی دا سم کروم براوزر کولاو که تاسو بس پخپل وینه دا سی مسئله را لی بس دا بد بدری و رزی بعد پخپل برابر شی او دا راج کروم گوگل کو گوگل کھولاؤ کہیں اور گوگل کی سرچ کہیں فری فائر گرین اور فری فائر ٹپ اپ جو یہ ڈالیں گے راغت سے زیادہ پاکستان پھل لیں گے اور جو دانی پھل آئی ڈی لکھا 1495 4041 ٹھیک ہے آئی ایم ناٹ ریبوٹ دا بس دا مسئلہ دا ایزی پیسہ کے بس دا مسئلہ دا جو دا بہ حل کی گی پہ دو دری ورز کے کو بدے دو دری ورز کے گائز دا مسئلہ حل نشو نو دا بہ بیا پا اپ ڈیٹ کے دا مسئلہ حل شی انشاءاللہ پا اپ ڈیٹ کے بیا ٹپ اپ پہ ایزی پیسہ بانی سٹارٹ شی بیا بہ حلک ٹپ اپ پہ ایزی پیسہ بانی کولی شی دا اپ ڈیٹ نباد بہ انشاءاللہ دا ہر سب پہ اپ ڈیٹ نباد بہ بیا کی گی گائز دا پتہ نشتے چھا اپ ڈیٹ پہ قدر راضی ہوگی انشاءاللہ اپ ڈیٹ پہ ذر راضی.